وترش بوترم سحار قل علماء قل علماء نري تخايح كنار قل علماء نري تخايح كنار قل علماء وترش بوترم سحار قل علماء قل علماء نري تخايح كنار قل دجوان لار زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د مؤمن اخلاق د جهالت له تورتمونو ژوند خلاصوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړو په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمان د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د مؤمن اخلاق. درنو اوریدونکو په تیرو خبرونو کې تاسو واوریدل چې صبر او زغم د مؤمن او مسلمان لپاره د بنسټیزو اخلاقو څخه یو خلق دی. خو اوس غواړم چې وپیژنئ چې صبر په څو قسمه دی. علما کرام لیکي چې صبر په درې قسمه دی. اول، صبر پر اطاعتونو. دویم، صبر له ګناه څخه په ځان ژغورنه. دریم، صبر له مصیبتونو او سختیو سره په مخ کېدو. په لومړي سر کې د بلاګانو او سختیو په وړاندې په صبر او استقامت سره پیل کوو. بیا به له ګناهونو څخه په ځان ژغورنه صبر کوو او د الله په عبادت او اطاعت باندې په صبر کولو سره به دې موضوع ته د پای ټکی ږدو. پر بلاګانو او مصیبتونو باندې صبر ډېرې بېلګې لري. دا ځکه چې آزمایښتونه متعدد او ډېر دي. د بېلګې په توګه ټول د مرګ په مصیبت باندې اخته کېږي یا په هغې ناروغۍ باندې اخته کېږي چې اول او آخر نه لري یا په بېوزلي باندې اخته کېږي. نو مرګ، ناروغي او بېوزلي د خورا ډېرو بلاګانو له جملې څخه دي چې موږ به یې د مرګ په وړاندې له صبر کولو څخه یې پیلوو. آیا مرګ له خورا سترو بلاګانو څخه یو مصیبت نه دی؟ په ځانګړې توګه مرګ د ښځو لپاره، ځکه چې ښځه د دوستانو په له لاسه ورکولو کې د نرانو په نسبت او د نارینهو په نسبت ډېر درد او غم تېروي. یو ورځ ښځې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته راغلې. دې ښځو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل: یا رسول الله، له تاسو سره په ناسته او ولاړه کې نارینه و پر موږ باندې غلبه کړې ده. ټوله ورځ تاسو سره نارینه ناست وي، یو ورځ زموږ لپاره هم په پام کې ونیسه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل: ولې نه؟ بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغوی حضور ته ورغی او د هغوی لپاره وعظ وکه او له هغو سره خبرې وکړې چې ځینې خبرې په دې ډول سره دي. رسول الله ورته وفرمایل: ما منکن من امرأة تقدم بین یدیها من ولدها ثلاثة الا کانوا لها حجابا من النار. د کومې ښځې چې درې اولادونه د هغې په ژوند کې مړه شي، نو دا به د هغې او د اور ترمنځ د مانع او پردې لامل شي. مطلب دا دی چې د کومې ښځې د هغې په ژوند کې درې ماشومان وفات شي، الله رب العزت به دا ښځه د جهنم د اور نه ساتي، الله به جنت ته داخلوي. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه، نو یوې ښځې ویلې: اې د الله رسوله، دوه زامن څنګه که د کومې ښځې دوه زامن مړه شي؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: واسنین، او دوه زامن هم. یعنی د کومې ښځې چې دوه زامن د هغې په ژوند کې وفات شي، صبر وکړي، الله رب العزت به دا ښځه د جهنم د اور نه ساتي، الله به جنت ته داخلوي.
سبحان الله د چاچ په خپل ژوند کې دوه یا درې زامن مرشي اجر دادای چې هغه زامن به د هغې میرمنې او اور ترمنځ د مانې لامل ګرځي د خپل مور به نه پرېږدي چې د جهنم اور ته داخل شي نو په مصیبتونو باندې صبر په غم باندې صبر دومره اجر او ثواب لري چې الله رب العزت به په هغه صبر باندې تا جنت ته بیایي نو مورې که ستا بچیان وفات شوي دي نو مورې که ستا د زړه ټوټه ستا سره نشته دی صبر وکړه الله رب العزت به نعم البدل درکړي او د دې تر څنګ به الله رب العزت تا جنت ته بوزي الله به دې د جهنم نه وساتي همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا مات ولد العبد قال الله لملائكته اقبضتم ولد عبدي فيقولون نعم فيقول قبضتم ثمره فؤادي فيقولون نعم فيقول ماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع فيقول الله ابن لعبدي بيتا في الجنه وسموه ببيت الحمد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمایي کله چې د یو بنده زوی مړ کیږي الله رب العزت له خپلو ملائکو څخه پوښتنه کوي آیا زما د بنده د زوی روح دې قبض که هغه پرښتې به الله رب العزت ته ووایي هوکې نو الله رب العزت به د ملائکو نه بیا پوښتنه وکړي د ده د زړه میوه مو ترې واخیسته ملائکه بیا الله رب العزت ته وای هو الله رب العزت بیا ملائکه ته او فرمای چې زما بنده څه اووی ملائکه بیا الله رب العزت ته او وای ستا بنده ستا حمد پر ځای که او وی ویل انا لله و انا الیه راجعون الله رب العزت بیا او ته فرمای زما د بنده لپاره په جنت کې یو کور جوړ کړئ او په هغه کور باندې د حمد نوم کېږدئ دا جمله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې یو ځل بیا واوري چې الله رب العزت ملائکو ته وایي قبضتم ثمره فؤادی او د کلام نرموالي ته وګورئ او فکر وکړئ چې ځای چیرته دی په مصیبت کې عجب دلالت دی چې صبر وکړي د الله حمد پر ځای کړي انا لله و انا الیه راجعون اووایي الله رب العزت به په جنت کې ورته کور جوړ کړي او د هغه کور نوم به د حمد کور کېږي د زوی د مړینې پر مهال دی چې د خدای ثنا وویله او انا لله و انا الیه راجعون دې تلاوت که نو د حمد ښکلې خونه ستا ده ځینې ګمان کوي چې دغه احساسات ضد او نقیز دي خو له صابر مؤمن پرته پر دغو احساساتو بل څوک نه پوهیږي همدارنګه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث واورئ چې موږ ټولو ته خطاب کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چه الله رب العزت فرمایی مال عبد المؤمن عندي جزاء اذا قبضت سفيه من اهل الدنيا ثم احتسب الى الجنه زه چې په دنیا کې له خپل مؤمن بنده څخه د هغې یو ګران چا روح واخلم او هغه په دې کار د اجر او ثواب په نیت صبر وکړي نو بدله به یې له جنت پرته بل څه نه وي فکر وکړئ درنو اورېدونکو نو په دنیا کې دی چې هر انسان خوښیږي لکه ورور خور، مور، پلار، خپلوان، ملګری، استاز، زامن که هغه له دنیا نه ولاړه او تا د اجر او ثواب په هیله صبر وکړه جنت ستا دی ای لویه پروردګاره موږ د صابرانو له ډلې څخه وګرځوه الله رب العزت به تاسو د هغه صبر په بدل کې جنت ته بوزي چې تاسې د خپلو او خپلوانو د مرګ په مهال کوئ نو آیا تاسو ووایئ چې اوس صبر کوئ او کنه تا ته وایم ګرانه پلاره که ستا زوی وفات شوی دی صبر وکړه تا ته هم وایم ګرانې مورې که ستا زوی ستا د سترګو تر څنګ نشته شهید شوی وفات شوی صبر وکړه تا پلار او تا مور ته به الله جنت درکوي همدارنګه تا ته وایم ګرانې خورې که خاوند دې په خپلو سترګو باندې نه وینې ورک دی او په شهادت رسېدلی چا وجلی د ثواب په نیت باندې صبر وکړه الله رب العزت به تا ته جنت درکوي ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي مال عبد المؤمن عندي جزاء اذا قبضت سفيه من اهل الدنيا ثم احتسب الى الجنه
زه چې په دنیا کې له خپل مؤمن بنده څخه د هغه د یو ګران چا روح واخلم او هغه په دې کار د اجر او ثواب په نیت صبر وکړي، نو بدله به یې له جنت پرته بل څه نه وي. الله رب العزت دې موږ او تاسو د صابرینو له ډلې نه وګرځوي. دا درې حدیثه چې ما تاسو ته ولوستل، دغه درو حدیثو له اورېدلو وروسته څخه دا پایله لاسته راځي، څوک چې د خپلو عزیزانو د مړینې پر مهال صبر وکړي، نو د جنت د حمد د خونې د اور په وړاندې د معنی لاسته راوړو لامل ګرځي او همدغه د صبر بدله ده. زه وایم خوښي دې وي د هغه چا پر حال چې د ده زوی، ورور یا خپل مړ شوی وي او بیا یې د قیامت په ورځ له لاسه ونیسي او خپل ځان سره یې جنت ته بوزي، خو په دې شرط چې د خپل د زوی، د ورور او د اولاد په مړینه باندې د صبر په نیت باندې صبر وکړي. چې صبر وکړه، هغه زوی او هغه اولاد به دا د آخرت په ورځ د لاسه نیسي او جنت ته به بیایي. د یو بل ازمیح په څار پسې ځو، د ناروغي ازمیح. ځینې وګړي له ټولو ناروغیو څخه ځورېږي او ځینې نور وګړي د سینې یا تنفسي، رواني یا د نورو ناروغیو له ربلونو څخه ځورېږي. خدای دې تاسو له بلاګانو او له مرضونو څخه وساتي. ناروغي هم یو بل سخت ازمیښت او امتحان دی چې خورا نیک صبر ته اړتیا لري. تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حدیث واورئ. حضرت عطا بن رباح رحمه الله فرمای چې حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ته وویل، آیا غواړی چې د جنت له ښځو څخه یوه ښځه در اوښیم؟ حضرت عطا ابن رباح رحمه الله فرمایي، ما حضرت عبدالله ابن عباس ته وویلې ولې نه راویښیه؟ نو حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وفرمایل، هغه تور پوستې ښځه جنتی ده. دغه تور پوستې ښځه یوه ورځ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته راغله او وی ویل، اې د الله رسوله، زه د مرګیو په ناروغي اخته شوی یم. کله چې د مرګیو ناروغي پر ما باندې راځي، نو داسې حالت ته مې رسوي چې عورت مې بربند کیږي. زما لپاره دعا وکړه چې الله رب العزت ما ته شفا راکړي، الله مې روغه کړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوری اغی تور پوست دی خزی تا اوز سوائی، این شئت صبرت ولک الجنه و این شئت دعوت الله ان یعافی کی. که غواری چه صبر وکړي، نو بدله به جنت وی، او که روختیا غواری، زبای الله رب العزت نادر تا او غارم چه الله تا تشفا در کری. حقی خزی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تویلی، اید الله رسول په دغه مرض باندې صبر کوم، الله دې ما ته جنت راکړي. خود دې وروسته رسول الله ته ویلی، اید الله رسول عورت مې بربندېږي، له الله نه ما ته دعا وغواړه تر څو پرده کې شم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دعا وکړه او له هغه نه وروسته به چې کله د مرګیو ناروغي پرې راغله، نو عورت به یې نه ښکاره کېده. تاسو دغو کلمو ته غوږ شئ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي، ان شئت صبرت، او هغه ښځه څه وایي چې زه صبر کوم. په دغو کلمو کې لږ فکر وکړئ. فکر کوم چې تاسو به وایئ، څومره ستر زیان مو کړی چې موږ په هغه زمانه کې ژوند نه دی کړی. تصور وکړه که محمد رسول الله تا ته ویلی وای، ته د جنتیانو له ډلې څخه یې، ستا احساس به څنګه و؟ دغه ښکلې او نازکه اشاره ستا لپاره ده، خو ته د پورتنیو دوو جملو په اړه فکر وکړه. نو کله چې ښځه وپوهېده چې د صبر په بدله کې جنت ورکول کیږي، نو څه وویل؟ ای د الله رسوله، زه صبر کوم. که ته د هغې ښځې په ځای وای، ستا ځواب به څه و؟ نو خامخا زه په دې عقیده یم چې تا به ویلې چې زه صبر کوم. نو دغه خبرې اوس هم تا ته دي ګرانه وروره، تا ته دي ګرانې خورې، په مرض باندې صبر وکړه. د هغه مرض په بدل کې به الله رب العزت تا ته ضرور جنت درکوي. همداشان ګرانې خورې، د هغې ښځې حیا ته پام وکړه. د هغې به د مرګیو د مرض په وخت کې عورت بربند کېده. د هغې چا په هکله چې په خپلې ارادې سره داسې کار کوي، نظر دې څه دی چې په خپل لاس باندې د خپل عورت نوڅوي، د الله په حضور کې به څه ځواب وایي؟
قسم په الله چې تاسو کولی شئ چې له هغې تور پوستې ښځې څخه خورا ډیر درسونه او عبرتونه زده کړئ چې تر ټولو سیزونو ستر سیز یې صبر دی. نو الله رب العزت دې موږ ته په هر حالت کې صبر نصیب کړي تر څو د دې صبر په بدل کې الله رب العزت موږ ته جنت راکړي او د جهنم د اور نه مو الله رب العزت وساتي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو خود یوې دمې نه لحسک اوری پری انوار گل علماء گل علماء نڑی تخائحا قرار گل علماء لحسک اوری پری انوار گل علماء گل علماء نڑی تخائحا قرار گل علماء و ترش پوترن سحار گل علماء گل علماء نڑی تخائحا قنار گل علماء د جهالت لتورتمونو جن خلاصوی لوحشتونو د جهالت لتورتمونو جن خلاصوی لوحشتونو. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه اومنی. الله رب العزت په یو قدسی حدیث کې فرمای اذا ابتلیت عبدی بحبیبتیه فصبر عوضته منهما الجنه. د بخاری حدیث دی، د ترمذی حدیث دی. الله رب العزت فرمای که خپل بنده په دوو ډیرو محبوبو سیزونو یعنی په سترګو وازمایم او هغه صبر وکړي نو په بدل کې به جنت ورکړم. یعنی الله رب العزت که د چا دواړه سترګې لنډې کړي او هغه په دغه لنډوالي باندې صبر وکړي نو الله رب العزت به په بدل کې جنت ورکړي، الله به د جهنم د اور نه وساتي. د دې ستاینې په اړوند ستاسو نظر څه دی؟ دوه مهم غړي. سترګې د انسان د بدن تر ټولو ښه او غوره غړي دي. دغه ایمانی احساس ته پام وکړئ. احساس کوم چې د بینایی له لاسه ورکول د رحمت په قالب کې یو ازمیخ او امتحان دی. هو، امتحان دی، ازمیخ دی، او د دې په واسطه به د الله رحمت ورباندې کیږي. خو چیرته دي هغه کسان چې هغوی صبر وکړي تر څو الله رب العزت د دې په بدل کې هغوی ته جنت ورکړي؟ ځینې چې سترګې نه لري یا د سترګو دید له لاسه ورکوي نو هغوی بیا چیغې وهي، حتی کفري کلمات وایي چې یا الله یوازې زه دې لیدلی وم چې زه دې داسې کړم. نه ګرانه وروره، نه ګرانې خورې، داسې مه کوه. الله ربالعزت چې ستا نه ستا سترګې اخیستې، ستا د سترګو لیدنه اخیستې، په دې باندې صبر وکړه. الله فرمایي چې د صبر په بدل کې به زه تا ته جنت درکوم. همدارنګه د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه ده، هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ام صائب ته راغی او وی ویلې مالک یا ام صائب تزفزفینی، ای ام صائب ولې رپیږي او ولې زوریږي؟ ام صائب ورته څه وایي؟ فقالت الحمی لا بارک الله فیها، د تبې له عمله رپیږم او د تبې له عمله زوریږم، الله دې په دې تبه کې برکت نه اچوي. کله چې ام صائب دا خبره کوي، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ښځې ته وایي لا تصب الحمیه، ته تبې ته شکنځل مه کوه. فانها تذهب خطايا بني آدم کما یذهب الکیر خبص الحديد، دا تبه د انسان د بدن نه داسې ګناهونه رژوي لکه څنګه چې تاسو یوه زنګ وهلې اوسپنه په اور کې کیدئ، هغه ټوله اوسپنه صفا شي او زنګ یې له منځه ولاړ شي. ګورئ، هغه ښځه تبې نیولې. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې پوښتنه کوي چې ولې رپیږي او ولې زوریږي، هغه ښځه ورته وایي د تبې له امله الله دې په تبه کې برکت نه اچوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ښځې ته وایي چې تبې ته بد مه وایه، تبې ته شکنځل مه کوه، ځکه چې کله تبه په انسان باندې راشي د انسان ګناهونه داسې رژوي لکه څنګه چې یوه زنګ وهلې اوسپنه تاسو په اور کې کیدئ، هغه اوسپنه پاکه صفا کیږي، دا تبه به هم همداسې تاسو د ګناهونو نه پاک کوي. نو تا ته وایم ګرانه وروره، تا
تا ته وایم ګرانې خورې، کله چې په تا باندې مرض راځي، کله په تا باندې درد راځي، کله په تا باندې تبه راځي، نو صبر کوه، بې حوصلې کېږه مه. د دې صبر په بدل کې به الله رب العزت د ستا ګناهونه رژوي، الله رب العزت به تا د ګناهونو نه پاکوي، الله به دې د جهنم د اور نه ساتي، الله به دې جنت ته داخلوي. زه منم چې د ناروغي پر مهال به درد ډېر وي او د ناروغي له شدت نه به تاسو ژاړئ، خو له دې سره سره به په زړه کې یو خوند هم احساسوئ. دا ځکه چې صبر خوند بښونکی طعم لري او د ثواب ګټلو او د ګناهونو له بښلو څخه به خوند اخلي. آیا تر اوسه پورې تاسو دغسې احساس کړی؟ چې کله درد در باندې راځي، په مرضونو کې گرفتاریږي، په هغه مرض باندې صبر کوه، وایه دا هر څه چې دي د الله رب العزت د طرفه دي، د ثواب په نیت باندې زه صبر کوم، الله رب العزت به تا ته صبرم درکړي او الله رب العزت به دې د جهنم د اور نه هم وساتي. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه یوه مشهوره جمله لري. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایل، د بلا او مصیبتونو په وړاندې د انسان لپاره نیکی نه لیکل کیږي. کله چې حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دا خبره وکړه، نو اوریدونکي ټول خفه شول چې د بلا او د مصیبتونو په وړاندې ولې زموږ لپاره نیکی نه لیکل کیږي. اوریدونکي په دې معتقد وو چې نیکی د بلا او مصیبتونو په وسیله ډیریږي. ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغوی ته وفرمایل، مصیبتونه او ناوړه پیښې بدی له منځه وړي. صحیح ده چې کله په تا باندې غم راځي، کله په تا باندې مصیبت راځي، کله په تا باندې مرضونه راځي، ستا لپاره نیکی نه لیکل کیږي، خو په دغه مرض او مصیبت به الله ربالعزت ستا ګناه او ستا بدی له منځه وړي. کله چې ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ دا خبره کوي، نو اوریدونکي بیرته خوشحالي. او ستاسو احساس څه دی؟ تصور وکړئ، هغه مصیبتونه چې پر انسان باندې رانازلیږي، لمړینې نه نیولې تر ناروغي یا نورو ستونزو پورې ګناهونه بخي، او دا یوازې د صبر او زغم کوونکي مؤمن لپاره دی. څوک چې صبر ونه کړي، دا اجر او دا ثواب د هغه لپاره نشته چې بدی له منځه ولاړه شي. نو یا الله، موږ د صابرینو په ډله کې حساب کا، ستا له طرفه که په موږ باندې غم راځي، درد راځي، مصیبت راځي، نو یا الله د دې تر څنګ موږ ته صبر هم راکړه، تر څو زموږ بدی او زموږ ګناهونه له منځه ویسي او موږ د جهنم اور نه اوساتی او جنت ته مداخل کړي. حضرت زید بن مسیره د تابعینو له ډلې څخه دی. هغه ډیره ښکلې خبره کوي او وایي، بنده په داسې حال کې چې هیڅ خیر او ثواب نه لري په ناروغي اخته کیږي، خو کله چې درد تیروي، الله رب العزت په زړه کې ورته آواز کوي، ای بنده بیرته وګرځه. په دغه حال کې سترګې د الهي رحمت په هیله اوښلنې کیږي او په پای کې له خپلو ګناهونو څخه پاک راوځي. په رښتیا هم هغه څه چې له زړه څخه راوځي په زړه اغیزه لري. دا هغه خبرې دي چې نه یوازې په زړونو باندې ناستې دي، بلکې د خپل خوږوالي او رښتینولي په شدت سترګې په ژړا راولي او نفس صفا کوي. نو چې کله در باندې درد راځي، کله در باندې مصیبت راځي، کله در باندې غم راځي، بې صبره کېږه مه، بلکې الله طرف ته متوجه شه او د الله رب العزت نه د صبر او د زغم غوښتنه وکړه. د صبر او د زغم تر څنګ باندې د ثواب غوښتنه وکړه. الله رب العزت به په دې درد او په مصیبت او په درد کې تا ته اجرونه درکړي. الله به دې د جهنم د اور نه ساتي، الله به دې جنت ته داخلوي. الله رب العزت دې موږ او تاسو هم د صابرینو په ډله کې حساب کړي، تر څو رب العزت زموږ او ستاسو آخرت ښایسته کړي. نو درنو اوریدونکو، صبر د مؤمن لپاره د ښایسته اخلاقو نه یو خلق دی. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټول په صبر باندې ښایسته کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالي او کامیاب اوسه. د تقوا غیږه رنګینه
جغوري ولسنا هر نورينا دو تقواغي جاي رنگينا جغوري ولسنا هر نورينا دخل اينا يتل سنگار قل علماء قل علماء نري تخايح قلار قل علماء وترش بوتر سحار قل علماء قل علماء نري تخايح قلار قل علماء كلدخ كلا بطان دجابا دميني كليكا كلغاليبا كلدخ كلا بطان دجابا دميني كليكا كلغاليبا حسن لعلنا يا قبتار والعلماء والعلماء نري تخايح قلار والعلماء وترش بوتر سحار والعلماء والعلماء نري تخايح قلار والعلماء تنكي قلاني دي روزالي سختي فرزان بدي منالي تنكي قلاني دي روزالي سختي فرزان دي منالي رنگي نبي دعشق منار قل علماء قل علماء نري تخايح قلار قل علماء وترش بوتر سحار قل علماء قل علماء نري تخايح قلار